السلام علیکم ګرانو منوالو او د بریلیتوب کتونکو، ستړي مشه. خدای جل جلاله دې وکړي چې تاسو به روغ او د روغتیا په کالیو کې به نغښتي وای. زه زرولی خان ځلاند یو ځل بیا ستاسو لپاره لیوي ویډیو سره راغلی. ګرانو ملګرو، دا چې انګلیسي په اوسنی وخت کې خورا د اړتیا وړ او نړیواله ژبه ده، نو ومې پاتېله چې د انګلیسي ژبې یو داسې کورس، یو داسې د زده کړې یوه لړۍ، یو داسې پروګرام چې په هغه کې به تاسو انګلیسي زده کړې د لیسننګ، د غوږ نیونې یا اورېدنې څخه نیولې تر د خلکو بېلابېلې ورځنۍ کړنې چارې، چې یو داسې پروګرام دی امریکن هډوی نومېږي، دا ستاسو لپاره پیل کړمه. امریکن هډوی د اکسپورت پوهنتون د انګلیسي ژبې د زده کړې یو پروګرام دی چې په میلیونونو خلکو سره یې د انګلیسي ژبې په زده کړې کې مرسته کړې ده او کوي. او دغه پروګرام ډېر بریالی پروګرام دی چې تاسو خپله هم پرې پوهیږئ چې اکسپورت ډېر له غټو پوهنتونونو څخه راځي. او دغه پروګرام چې دی جان انلی سورس لیکلی دی، او دغه پروګرام له سټارټرس یا بیګینر کتاب څخه نیولې تر هډوی فای فور، یعنی شپږ کتابونه لري. نو ومې پاتېله چې دغه د زده کړې لړۍ ستاسو لپاره پیل کړمه. ډېری وګړي غواړي چې انګلیسي ژبه زده کړي خو دوی وخت نه لري، او یا که وخت ورکولی نه شي، که دوی وغواړي وخت نشي ورکولی. نو ومې پاتېله چې دغه پروګرام وړاندې کړمه. نو د هغه چا لپاره چې یا وخت نه لري او غواړي چې انګلیسي، او یا هغه څوک چې په سفر کې دی، ډېری زموږ ورونه د انګلیسي ژبې ته اړتیا لري او په سفر کې دي چې زده کړي. هر څوک نن سبا انګلیسي ژبې ته اړتیا لري، ځکه که په درملتون کې وي، که هغه په دوکان کې وي، که هغه په کمپیوټر کې وي، که هغه په انټرنیټ کې وي، نو انګلیسي ژبې زده کړې لپاره اړتیا شته. او دې اړتیا په ځانګړې توګه زموږ پښتانه، هغه که د نیول شوې پښتونخوا دی او که د افغانستان، نو د انګلیسي ژبې زده کړې کمزورتیا لري، انګلیسي ژبه زده نه وي. نو ومې پاتېله چې دغه پروګرام وړاندې کوم. زما تر ګوتو خو څلورم چامپورت ایډیشن دغه کتاب رسیدلی. نو زما هم همدا وړاندیز دی، تاسو خپله وګورئ چې دا څه ډول کتاب دی. زما سره یې څلورم چاپ دی، او دا د بیګنر یا د پیلوونکو زده کوونکو لپاره دی، او تر اوسه پورې ډېر ښه ثابت شوی. تقریبا دغه پروګرام په 128 هیوادونو کې تدریسیږي. 128 هیوادونه شاید له دې هم راخی، خو دا پخوانی د دوی د پوهنتون په خبره چې کومه څېړنې کړې وه. نو دا ډېر ګټور پروګرام دی، هیله ده چې تاسو به زده کړې. زه دغه لومړی یونټ کې د کانټینټس دي، تاسو وګورئ څه لیکونه دي، او ګرامر برخه ورکې ده، او ستاسو نړۍ یور ورلډ دی کې ډېر بېلابېل او ښایسته ښایسته معلومات په دې کې شته، او چې په دې ارزي چې زده شي. نو زما په نظر خدا ډیر ګټور او ښه پروګرام دی. نو که تاسو غواړئ چې انګلیسي زده کړئ، نو دا یې هم یوه ښه لاره ده. ډېرې لارې شته د انګلیسي ژبې د زده کړې لپاره، خو دا ډېر ګټور کتاب دی. زه به د دغه کتاب پی ډی ایف لینک او همدارنګه د سی ډی ریکارډ هم لري، دا هم ورسره شته، غږیزه بڼه یې د هر یو خپل ټرک پکې وي، او هغه ټرک به تاسو بیا اورئ. هغه لینک هم زه به درکړم، او نو هیله ده چې تاسو یې راښکته کړئ او یو څه مو ترې زده شي،
یو ډیر د انګلیسي ژبې د زده کړې لپاره ډیر ښایسته پروګرام دی، پر لپسې لړۍ ده. نو که ژوند راسره وفا وکړه، ان شاء الله دغه لړۍ به زه روانه ساتم او د انګلیسي زده کړه په پښتو ژبه به روانه وي. نو تاسو هم خپل نظر راته پرېږدئ، ستاسو لیدونه څه دي په دې اړه هم راته ووایئ، د انګلیسي ژبې د زده کړې اړینوالی څه دی، او څوک غواړي چې دغه پروګرام زده کړي، امریکن هیډوی نور اسانتیاوې هم لري، هغه هم پر لیکه ځینې پروګرامونه چې انډیپینډنټ لرنینګ آنلاین سکلز نومیږي، دغه هم د زده کوونکو سره مرسته کولی شي. او آی ټولز په نوم باندې دی، دا هم یو په زړه پورې ریسورس دی، ویډیو او آډیو ان اډیشنل ریسورس هم ورسره دی. نو تاسې همدارنګه د زده کوونکو لپاره سټوډنټ بوک دی، کتاب هم ورسره وي، او دا د اکسپورت آنلاین سکل پروګرام وسیله هم کېږي، او بل ورسره ورک بوک چې تاسو په دې کې کار کوئ، او آی چیکر آنلاین پروګرام سیلف اسسمنت اسانتیا هم پکې شته، او ملټی پاکیج دی او آنلاین آی چیکر. نو دا ډیر خورا ارزښتمند ښه پروګرام دی د انګلیسي زده کړې لپاره، ډیره خواري ورباندې شوې ده، او د عصري انګلیسي زده کړې لپاره انشاءالله ستاسو لپاره به ډیر ګټور وي. نو تاسو هم خپل نظرونه راته پرېږدئ، تاسو وګورئ دلته بېلابېلې موضوعګانې په دې کې شته چې دا به انشاءالله موږ وار په وار لولو او زده کوو به یې. نو ګرانو ملګرو، هیله ده چې دغه پروګرام تر پایه پورې راسره ولولئ، او انشاءالله په راتلونکي کې به موږ لومړۍ برخه یا اول یونټ پیلوو. نو تر بلې ویډیو ماته اجازه راکړئ. ښه وختونه، ښې چارې.